اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ډیره مهرباني زای جان صاحب، تاسو ډیره شکریہ کی تاسو موږ ټیم راکا. باقی زمونږ کیوں کې د نن ورځې نه دک کې چپنوم باندې یو اکټیویټی شروع کیږي، او دا به د نن نه د 12 تاریخ پورې جاری. نو موږ والدین ته اپیل کوو چې په دې موخه کې زمونږ سره په دې مهم کې برپور طریقې سره ایسوالی، خپل ماشومان چې د یوې ورځې نه والا د 15 کالو پورې عمر راغی هغه ماشومان خپل ویکسینیشن کی، او کم ځای کې چې کم پوینټونو کې زمونږ کسان ناست دي، زمونږ د ای پی ای کم کسان ناست دي، چې هغه ته خپل ماشومان را ورسي او هغه هغه زګی باندې هغه ته ویکسینیشن وکړي. نو دا په دې سلسله کې بعض زمونږ د علاقې نه دا مختلف چې کم 12 بیماریانې دي، نو هغه به خدای پاک ختم کی، او ان شاء الله تعالی را روان نسل به زمونږ ډیر زیات صحتمند دي. د خیره ده زما سره په دې موقع باندې د ډیسټریکټ سرویلنس فوکل پرسن ضیاء الاسلام صاحب هم ناست دی او ابراهیم صاحب هم ناست دی. نو دی په دې مهم کې بھرپور طریقې سره د دې اکټیویټی کې حصہ اخیستې ده، او مختلف پروګرامونه ارینج کړي دي، او ان شاء الله تعالی دا شانت دی په خپل اکټیویټیز په دې مهم کې د ټول وسه موږ سره جاری ساتي. او نو زه خپل عوامو ته او خاص کر والدینو ته بیا یو اپیل کوم، او دا دې لپاره چې تاسو مهرباني وکړئ خپل ماشومان د یو ورځې نه والا تر 15 کالو پورې څومره ماشومان چې دي دا ویکسینیشن کوي، چې زمونږ دا معاشره چې کومه دا یو سیاتمن د معاشره جوړ شي.